نشته ورک رانه لاله دی دا کمی دی زما ژوند کې که کمی دی دا کمی دی ټولو کتونکو دپاره پسرلی دی او هغه ده او ماښام دی خو په کار مازیګری دی دا کمی دی او ته خو راغلی دا احسان به دې پرې واوړي نادان صاحب ته خو راغلی دا احسان به دې پرې واوړي ستا مین اوس لیونی دی دا کمی دی په چل ګرځي را ګرځي په هنر ګرځي را ګرځي پچل ګرځي را ګرځي په هنر ګرځي را ګرځي د خار کې د سرونو سوداګر ګرځي را ګرځي ملګرو سلامونه نیکی هلې او ډېر زیات احترامات ومنئ الله دې کې ټول ښه وي خوشحاله وي او د ژوند په ښو شیبو کې وي ګرانو کتونکو علاقه ده کوزه جټۍ د داودزو د سیمې او دلته زمونږ یو داسې زلمی لیکوال ملګری اوسیږي چې هغه د پښتو ادب یو ځلان د ستوري دی غلی سید ارمان باچا صاحب نومیږي خبرې ورسره کوو ژوند دی پښتو او شعرونه ته هم اورو د ټول مخکې خو ارمان باچا صاحب تاسو ته په دویم ځل په غزلزار کې ډېر زیات هرکلی او مینه ویلي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم غزلزار خو زمونږ خپله مرکه ده او زمونږ خپل چینل دی زمونږ خپل هڅه ده خپل کوشش دی نو زه خو ځان په دې کې میلمه نه ګڼم خو بهرحال ستاسو ډیره زیاته مننه او بیا هم ستاسو مننه پاچا صاحب ژوند څنګه روان دی الحمدلله دا ساعت خو د ژوند نه ډیر خوشحاله یم او ښه روان دی زمونږ ملګرو ستاسو یو مرکه مخکې کتلې وه چې تقریبا څه کم یو کال یې کیږي کم و بیش ډیره زیاته خوښه کړې وه خو چونکې اوس وخت سره د مینهوالو ملګرو په تعداد کې اضافه شوې ده نو نوي ملګرو سره لږ ځان معرفي کړي د نو ملګرو دپاره زما تعارف او د زړو ملګرو دپاره یادګیرنه زه سید ارمان باچا د داوزو سیمې د یو وړوکي کلي کوزه جټۍ په نوم باندې دلته کې اوسیږو په پلرونو نیکونو دلته میشته یو په 1902 کې زما پیدایش شوی دی او دا مهال د پښتو ژبې ایم ایم کړی ده ډېر زیاته ښه ده شاعرۍ ته راتلل باقاعده آغاز شعر لیکل څونه وخت کیږي تقریبا د 2008 نه په ما کې د شعر جراسم را پیدا شیو بلکې ودې مونږ دی وا خو باقاعده توګه چې زه ادب ته راتلم په 2014 کې زه په ادب کې د سید ارمان باچا په نوم باندې پیژندلی شوی یم سید باچا صاحب ستاسو د شاعرۍ ټولګه ما اورېدلې دي چې نشته ولې دومره وخت کې تاسو به کار هم کړی او دغه چې کتاب ستاسو نشته د دې شاته څه قصه ده نو دا خود پښتن دی او زما د کتاب په حواله او دویمه د ادبی ټولنې په حواله زمونږ ادبی تحریکونه لبد مرغه ډیر زیات شوي دي یا خو د زلمو لیکونکو ناړامه ده شاوی ته داسې زواله شوی دی نو ډیر مخ په شاتلی دی عموما داسې کیږي چې اوسې زلمو لیکونکو ته یا زلمو ته نوي کول ته حواله شي هغه یا خو ډیر ښه شي او یا ډیر زیات خراب شي نو اوس موږ سره دغه کیسه شوې ده چې هغه ډیر خراب شوی دی دویمه زما د کتاب په حواله نو په اوله مرکه کې هم ما دا خبره کړې وه په دویمه کې هم کومه چې انشاءالله 2020 کې به زما د تکلونو کتاب چاپ کیږي ته مننه کوم بچاجي صاحب تاسو سره زمونږ خ په باقاعده توګه باندې مخکې مرکه شوی وه ملګري وسم په فیسبوک او یوټیوب کې کتې شيږي چې ستاسو باره کې ټول معلومات شته دا خو په دویم ځل باندې موږ صرف ملګرو لپاره چې کوم دی یا دهانې لپاره غو سو پښتنه وکي او یو دوه درې کلام وورو او بیا به خیر پروګرام راغونډو کلام نو مخکې سو شیرونه تاسو سره شریکوم چې سو په دا خرو زلفو کې نور رانوي یار د ماین سړی په کور رانوي مات دې را یاد کشپېلې د اسرافیل مړراله د شنو بنگړو په شور رانوي او ته شلاسا ته می خدو منی استا منم ما سره په خپل کاله کې رور رانوي غزل طرف سره زو چې سوګ دې راته ګران کړل چاته ګران دې کم سوګ دې راته ګران کړل چاته ګران دې کم وخت غاړه راکه چې جانان دې کم واه سوک دی راته ګران کړل چاته ګران دی کړم وخت غاړه راکه چې جانان دی کم او سم دی د اورونو نه راتیر کما سم دی د اورونو نه راتیر کما او ختم شوندو ته پیزوان دی کم مننه کوم او مادر تخپل ځان او زړه ویلې وو مادر تخپل ځان او زړه ویلې وو تا
خو د ځان نه کم په ځان لیکم ډیر خیر ما ته خپل ځان او زله ویلې او تا خو د ځان نه کم په ځان لیکم مخپو کې دی پازیب کم خوشاله يم خپو کې دی پازیب کم خوشاله يم پرې وته مزمکه ته اسمان لیکم ډیر خیر مننه او ما د خپل زړګي د تخ باچا کړلې ما د خپل زړګي د تخ باچا کړلې عشق ته نیمګړې کم ارمان لیکم ډیر زبردست بچا سی یو کلام بلول بلکې دوه ورونو بس به بس کو یسو شیرونه بیا هم د کلام نمخ کې چې نشته ورک رانه لالې دی دا کمې دی نشته ورک رانه لالې دی دا کمې دی زما ژوند کې کمې دی دا کمې دی ډیر او پسرلې دی او هغه دا او ما خام دی ټول کتونکو د پاره پسرلې دی او هغه دا او ما خام دی خو په کار ما زیګرې دی دا کمې دی ډیر ښه او ته خوراغلی دا احسان به دې پر ووړي نادان سي ته خوراغلی دا احسان به دې پر ووړي ستا مینوس لیونې دی دا کمې دی ډیر ښه او خایسته ډيري خو وفا در سره نشتا خایسته ډيري خو وفا در سره نشتا ی دلبرا دا زیاته دی دا کمې دی او د غزل سو شیرونه چې په خار را تیر شوما بخار می مینا ماتا نشوا بخار را تیر شما بخار را تیر شما بخار می مینا ماتا نشوا دارمانونو په مزار می مینا ماتا نشوا او سترګو کې یو څو او په شونډو کې بل څو وي انکار وکړو په انکار می مینا ماتا نشوا ډیر ښه مننه ولکه ماشوم دا خوش فهمه پسلی و جړیدم لکه ماشوم دا خوش فهمه پسلی و جړیدم یو بے وفا ته په اظهار می مینا ماته نشوا او شهرت خړلې ده پتا یې زکه خپې خېدی پښتو بی بی ستا په فنکار می مینا ماته نشوا او لکه دا وخره ته نه درې دي ارمان مې وکړ لکه د وخت راته نه درې دي ارمان مې وکړ په خپل زړه چو دی انتظار مې مینا ماته نشوا ډېر او ارمان باچا ته دی ویل خو په ارمان کې ارمان باچا ته دی ویل خو په ارمان کې ستا په قربان او ستا په زار مې مینا ماته نشوا ډېر یو کلام بل ورو باچا صاحب او بس بس تاسو قیمتي دی بل کلام چې افسوس چ خپل ریخي غریوان په ګوتو راغې افسوس چې خپل ریخي غریوان په ګوتو راغې نه ته په ګوتو راغې نه میزان په ګوتو راغې ډیر ښه موده پس یو تصویر د خپل جانان په ګوتو راغې موده پس یو تصویر د خپل جانان په ګوتو راغې ولاړ يم په زمکه پاس اسمان په ګوتو راغې ډیر ښه تصویر دی یو رومال دی آینه دا اورنج دی تصویر دی یو رومال دی آینه دا ورانجه دی د ژوند د تیرولو سه سامان په ګوتو راغې ډیر ښه او چاوي چې په دنیا کې د فساد سبب بسوي چاوي چې په دنیا کې د فساد سبب بسوي کتاب مې پسې اوس پړ دی انسان په ګوتو راغې ډیر ښه او په خیال کې د چا زلفې مې په ځان باندې خورې کې ورځ مې په ځان جوړه که باران په ګوتو راغې ډیر ښه په خیال کې د چا زلفې مې په ځان باندې خورې کړې ورځ مې په ځان جوړه که باران په ګوتو راغې او هغې چې نن زما د ملنګې ژوندون قبول که باچا شو مد خپل زړګي ارمان په ګوتو راغې ډیر ښه ارمان باچا صاحب ډیره زیاته مننه کوم اخیره کې څه پیغام څه خبره زمونږ ولسته کول غواړي د ټولو مینانو په نوم دغه یو پیغام چې کم خلک تاسو سره مینه نه کوي هغوی سره ډیره زیاته مینه کوي ځکه چې بې مینې خلکو ته د ډېرې مینې ضرورت دی اول قام او بیا وطن ډیره زیاته مننه کوم قدرمنو دا او سید ارمان باچا صاحب د کوز جټای چې موږ سره په دویم ځل باندې ناشته وکړې رضا ته مننه کوم ډېر خولي شعرونه ویل او په اخیره کې به دغه پیغام هم د ستاینې وړو په دې پروګرام کې موږ سره مرسته کړې وه خاغلی کاشیب صاحب چې موږ سره شاته ناشته ډېر رضا ته مننه کوم زما سره دی ارمان باچا صاحب کاشیب صاحب او کیمرامین تاریخ پونکي او غازی نادان په دواګانو کې یاد ساتي د خو په امان